السلام علیکم خوږو سټوډنټانو څنګه یې امید لرم ښه یې نوې ټاپک سره حاضر یم او نوې ټاپک زموږ چې کوم نن دی نو هغه ډېر ایزي دی خیر ټاپک دی مونږ سره مالیکولر ماس دې نه مخکې مونږ ویله څه شی molecular formula and empirical formula and formula unit بس molecular formula ته مونږ ویلا چې پای کې مونږ سره atoms د actual ratio باندې شو کو نو هغه ته مونږ وایو هغه ته مونږه molecular formula وایو صحیح شو بس په دغه atom molecule کې دننه چې څونه atom دي د هغه atomic masses مونږ کو جمع کو نو هغه ته مونږ وایو molecular mass ورته وایو صحیح شو اوس پای کې چې کوم موږ ډیفرنٹ एग्जांपल ویلا چې کې موږ ویلا H2O اوس په H2O کې موږ وایو چې 100 اټم دي 2 هایدروجن دي یو اکسیجن دي صحیح شو نو د دې دریوانو چې کله موږ اټامیک ماسز جمع کو نو دې ته موږ وایو چې دا موږ څه شي دي دا موږ سره دی مالیکولر ماس دی نو دا موږ څنګه ډیفاین کوو نو ډیفینیشن موږ داسې کوو چې دا موږ سره څه دی the sum of atomic masses of in atoms present in a molecule of a compound چې molecule کې دننه څونه اټم دي داغه اټامیک ماس موږ کو هغه موږ جمع کو نو هغه ته موږ وایو مالیکولر ماس ورته وایو صحیح ده وس د مالیکولر ماس دا مونږه څنګه فایند کوو نو د دې لپاره سمپل فارمولا مو سره دا چې molecular mass of a molecule equal to د څه برابر دی وس په دې مالیکول کې فرست اټم څونه دي صحیح شو نو دا مو وایو چې نمبر اف فرست اټم ملټیپلای د دې اټامیک ماس دی نو ملټیپلای its atomic mass plus number of second atom multiply its atomic mass که third atom وي نو موږ وایو چې plus number of third atom مطلب داسې چې plus number of third atom multiply its atomic mass او که fourth وي نو دې سره plus number of fourth atom multiply atomic mass اوس د دې نه یو سمپل एग्जांपल مو وایو چې مو سره د څه شي find molecular mass of C6H12O6 چې دې molecular mass کوم دی مو څه کو find کو نو مونږ وایو چې څه شي molecular mass of C6H12O6 equal to number of first atom نو کاربن مو سره first atom دی او څونه دی نو دلته نمبر ورسره لیکل دی نو څو دی 6 دی نو 6 ملټیپلای د دې ماس دی نو ماس مو ته پته ده چې د کاربن 12 دی او کنه پتا نو پیریاډک ټیبل براوالو پای کې به موږ کاربن وګورو او هغه سره به اټامیک ماس کوم دی منشن وینو هغه نه به موږ اټامیک ماس ولیکو یا چې کوم نه دا سیز اکثر سوي په کوېشن کې ګیون وي چې د کاربن ماس کوم دی موږ سره سره هم سره 12 دی مطلب دا سي ګیون وي چې کاربن 12 hydrogen 1 and oxygen equal to 16 نو دا سي ګیون وي نو چې کوم سیز ګیون وي په پیپر کې نو هغه مطلب سوي چې داغه اټامیک ماس دی صحیح شو دغه سي نمبر اف سیکنډ اټم نو هایدروجن دی نو سو دی 12 ملټیپلای اټامیک ماس نو هایدروجن اټامیک ماس دی 1 دی پلس نمبر اف third atom صحیح شو نو third atom مو سو دی oxygen دی او سو دی 6 دی نو ملټیپلای its atomic mass صحیح شو نو د دې atomic molecular mass مو سره راشي
دا دواړه ملټیپلای کړه نو دینه به راشي موږ سره 72 دا دواړه ملټیپلای کړه نو دینه به راشي 12 او دا چې ملټیپلای کړي نو دینه راشي 96 چې ټول جمع کوو نو موږ سره راځي 180 AMU نو دی 180 AMU ته موږ وایو چې دا موږ سره څه شی دی دا موږ سره فارمولا ماس دی د چا د بنزین دغسې د واټر د پاره چې کوم دی هم موږ ویلی شو چې مالیکولر ماس اپ H2O equal to number of first atom نو هایدروجن دی نو څو دي دوه دي او دغسې ماس یې څه دی 1 plus number of second atom oxygen نو څو دي چې سم نشته نو مطلب دلته 1 دی نو دلته به ولیکو چې 1 او ملټیپلای 16 نو دلته به موږ سره راشي 2 plus 16 نو equal to 18 AMU نو 18 AMU اصل کې موږ څه شی دی دا موږ سره مالیکولر ماس دی د چا دا واټر صحیح شو دین علاوه ډیر شی مالیکول موږ سره شته دی چې د هغې ماس چې کوم دی موږ په دې طریقه باندې څه کولی شو معلومولی شو صحیح شو لکه موږ وایو NH3 نو NH3 کې فرست ایټم موږ سره څو دي نایټروجن 1 دی او د دې ماس چې کوم دی موږ سره 14 دی دغسې هایدروجن نمبر څو دي موږ سره 3 دي او ماس څه دی 1 دی نو دا چې موږ وکړو نو دې نه موږ سره څه راشي دینه به راشي موږ سره 14 او دینه به سره راشي 3 نو موږ وایو چې NH3 مالیکولر ماس موږ څه دی موږ سره 17 AMU دی نو په دې طریقه باندې چې کوم دی موږ د ډیر شی مالیکولر ماس فایند کولی شو صحیح شو نو دا موږ څه شو دا موږ سره مالیکولر ماس شو دویم موږ سره دی فارمولا ماس نو فارمولا یونټ کې مونږ ویلا چې مونږ سره څه شو کوي simplest repeating unit of ionic compound which show the simple ratio of ion present in it صحیح شو وس په فارمولا یونټ کې چې کوم آینز دي د هغې اټامیک ماسز مونږ جمع کو نو هغې ته مونږ وایو هغې ته مونږ فارمولا ماس وایو صحیح شو اوس فارمولا ماس ډیفرنٹ اگزامپل مونږ په هغې کې وویلا صحیح ده نو هغه به مونږ دلته سولو کو نو نمبر فرست د دې ډیفینیشن دی نو ډیفینیشن مونږ وایو چې د سم اپ atomic masses of ions present in ionic compound या present in formula unit of a ionic compound صحیح شو نو دا موږ څه شو دا موږ سره فارمولا یونټ شو او د دې چې کوم څه شی د کیلکولیشن دی نو بالکل سیم دی نو دلته موږ وایو چې څه به راځي موږ سره فارمولا mass equal to number of first ion multiply its mass plus number of second ion multiply its mass صحیح شو بعض دفعه موږ سره چې کوم دی په آینس کې سمپل آینس نه راځي مطلب کیټاین موږ سره نه راځي بلکې موږ سره سوي موږ سره کیټیانیک مالیکولر آین وي یا چې کوم دی موږ سره انیانیک مالیکولر آین وي نو دلته به چې کوم دی بیا موږ د هغه کیټیانیک مالیکولر آین نمبر لیکو صحیح شو او د هغه کیټیانیک مالیکولر آین چې کوم ماس دی اب دلته موږ لیکو صحیح شو نو په دې طریقه به چې کوم دی موږ څه کوو هغه فایند کوو وس سپوز موږ سره د सोडियम क्लोराइड नो सोडियम क्लोराइड मास फाइंड कول दि څه کول دي सोडियम क्लोराइड मास फाइंड कول दि او مو وایو چې सोडियम मास څخه موږ سره څه دی 23 دی او د کلورین मास څخه دی 35.5 دی صحیح شو نو په دې فارمولا کې چې کوم دی پوټینګ وکا نو فارمولا mass of sodium chloride equal to number of first ion no number of first ion موږ څه دي 1 او د mass د موږ سره 23 plus number of second ion څه دي 1 او mass د 35.5 دی نو دا چې موږ جمع کو ملټیپلای کو یو بل سره او
سیکو یو بل سره جمع کو نو دینه موږ سره راشي 58.5 AMU. نو دا موږ څه شو دا موږ سره فارمولا ماس of the sodium chloride شو صحیح شو. وس دویم एग्जांपल موږ سره دی the first example. Second example موږ سره دی magnesium chloride. نو موږ وایو چې د magnesium ماس کوم دی موږ سره 24 دی او د کلورین ماس کوم دی 35.5 دی. نو د magnesium chloride ماس په کوم دی موږ سره شي. نو فارمولا mass of magnesium chloride equal to magnesium number સુધી હું વાયુ છે 1 multiply mass છે 24 plus chlorine number સુધી 2 and multiply mass 35.5 दाची multiply को नोराबशी 24 दाची multiply को नदीना बराशी नसरा 71 नो द्वारा जमा को नोराबशी 95 MU. नो 95 MU मुझसे सच होता मुझसे फार्मूला मास अब मैग्नीशियम क्लोराइड शो सही शो नो दा मुझसे मॉलिक्यूलर मास एंड फार्मूला मास शो चे अमुंगा डिटेल सरद एग्जांपल चे कम दे एक्सप्लेन को सही शो नो कब्याम समस्या लगी नो बिल्कुल कमेंट चे कम दे वही लेशे.